د شپې داستان. څښتن په سپیڅلې نامه د سپوږمۍ راډیو قدرمنو اورېدونکو، په ځانګړي ډول د شپې داستان خپرونې درنو مینوالو، سلامونه. ستړي مشي او لرنګینې ډکه شپه مو په خیر. دا د یو وار بیا مو زه سلمي ورور د شپې داستان خپرونو په لړ کې د وروستۍ جګړې په زړه پورې ناول له یوې بلې برخې سره هرکلی کوم. هیله ده د داستان د تیرو برخو ملتیا مو کړې وي او د نن شپې داستان تر پایه هم راسره پاتې شئ. په همدې هیله راځو او د داستان دا برخه را پیلو. د مندیر زیات اوسیدونکي چې له درمسال نه پرته هلته د لویو لویو سردارانو ماڼۍ وې، د ښار د زړه او نیم ویرانو کورونو څخه بهر اوسېدل. سهار وختي د سلطان پوځ توپاني ډلګیو د ښار نه بهر د مرستې د راتګ د انتظار پر ځای پر ښار شاوخوا چکر وهه او بیا له ختیځ لوري ښار ته ورننوتل. د مندیر سرتیرو او عامو خلکو ښار خالي کاوه او د درمسال لوري ته ورټولېدل. کله چې یرغل کوونکو د درمسال په لور مخه کړه، نو ګام په ګام له مقاومت سره مخ شول. هغوی یو پر بل پسې حملې وکړې، خو د درمسال دروازې ته په نږدې کېدو بریالي نه شول. د درمسال دننه زرګونو انسانانو تر وروستۍ سلګۍ د جګړې سوګندونه اوچت کړي وو. کله به چې د حمله راوړونکو د فشار په سبب د دروازې د ساتونکو یوه ډله په شا شوه، بله به ورته راوړاندې شوه او د هغوی ځای به یې ونیو. د مندهیر اوسیدونکي چې په کوم جوش او جذبه د درمسال په دروازه کې جنګېدل، که یې په همدې جوش او جذبه حمله کړې وای او وړاندې راوتلې وای، نو پر هغوی د ګوتو په شمېر حمله راوړونکو بیرته له ښار څخه ویستل اسانه وو. خو د ښار برهمنانو دوی ته ویلي وو چې که دوی درمسال پرېښود او کوم نوی محاذ جوړ کړ، نو د دیوتاګانو عذاب به پرې راپرېوځي. له ماسپښین څخه د مخه د درمسال په دروازه کې د مړیو انبار جوړ شو او د مندیر اوسیدونکو دروازه بنده کړه. خو د حمله راوړونکو د ډلې سرتیر یو ځای تر دیوال واوښتل او دننه وتل. د درمسال ساتونکو غوښتل چې دغه ډله را ایساره کړي، خو لږ ځنډ وروسته نورې ډلې هم تر دیوال واوښتې او دننه ورغلې. هغوی د درمسال ساتونکي یوه لوري ته ټیل وهل او د پاتې پوځ لپاره یې دروازې خلاصې کړې. د مندهیر اوسیدونکي له څلورو خواوو یوې خواته ورټول شول او یوه درنه حمله یې وکړه. خو په هماغه وخت کې چې کله په درمسال کې دننه د مسلمانانو پښې ښویېدې، د سلطان لس زره تنه پوځ تازه راورسېد او د مندهیر د اوسیدونکو همت ختم شو. هغوی په ورختایه یوه او بله خوا منډې وهلې. چا به له دیوال څخه د بهر ته وتلو هڅه کوله او څوک به ډنډ ته ورکوزېدل. د درمسال پالونکو چې اوس خپله ماته حتمي بللې وه، د جنوب دروازه یې پرانسته او د پخواني ښار په لور ووتل. قضا ماسپښین چې سلطان محمود مندیر ته راورسېد، نو پر درمسال او د ښار په دیوالونو د مسلمانانو بیرغ رپېده او د ډنډ پر غاړه د زرو دانو بوتانو ټوټو د انسان په لاس د تراشلو خدایانو پر بې وسۍ او بې ثباتۍ اعتراف کاوه. د مندیر د درمسال دولت له هغه خزانې څخه زیات و
چې سلطان په انهلواړه کې غنیمت کړی و. بلخوا د سردار رګونات د ټپه کېدو خبر د پوز د څو هغو افسرانو او سرتیرو نه پرته چاته نه و رسېدلی چې تر وروستۍ شیبې پورې له ده سره وو. د شپې مهال یې ماڼۍ ته د هغه له رسولو وروسته د پوز لوی سالار د ښار څو تنه مشران او د درمسال پیشواله وزې خبر کړل. هغوی د سردار د لیدو لپاره راغلل. د هغه وزه نازکه وه. مذهبي مشر د ښار سپین روبو ته وویل که اوس د سردار پر ټپي کېدو خبر شي، بې همتي به پکې خپره شي، ځکه خو دغه خبره باید خبره کړو چې سردار له ماتې وروسته کنکوټ ته تللی تر څو له راجه بهیمدیو څخه د مندیر د ساتنې لپاره مرسته وغواړي او بیرته به ژر راستون شي. اتفاقا د انهلواړه شاهي طبیب په مندیر کې و. د سردار نوکر هغه د سردار د ټپونو د پټۍ لپاره راوست. سبا ته چې د سلطان لومړنۍ ډلګۍ مندیر ته ورسېدې نو د سردار د پوز افسرانو د سردار ماڼۍ خوندي نه ګڼله. هغه یې د یوه نوکر کور ته یووړه او یو سپور یې جیکریشن ته له دې پیغام سره واستاوه چې سردار ټپي شوی دی، تاسو په لاره کې ایسار شئ او د بل احوال انتظار وکړئ. د مندهیر له نیولو نه وروسته سلطان د رګونات په ماڼۍ کې اوسېده. خو دا ورته معلومه نه وه چې د دې ماڼۍ خاوند دلته نږدې په یوه تیاره او وړوکې کوټه کې پروت دی او زګیروی کوي. درېیمه ورځ سلطان له ماڼۍ څخه وکوچېد. له هغې وروسته یې سردار بیرته خپلې ماڼۍ ته راوست. د منوراج طبیب پر علاج سربیره د هغه په حالت کې څه بدلون رانغی. چې ماڼۍ ته ورسېد هغه په رډو رډو سترګو د ده احوال پوښتونکو ته کتل او په کمزوري غږ یې وویل، نرملا نه ده راغلې. منوراج ځواب ورکړ هغې ته چې ستا د ټپي کېدو احوال ورغی په لاره کې ایسار شوه. نن سهار چې دښمن له دې ځایه وکوچېد په هغې پسې مو یو سپور واستاوه. زما باور دی چې تر سبا سهاره بدلته راورسېږي. خو سردار رګونات تر ډیره د هغې لاره ونه څارلی شول. سبا ته د لمر ختو نه لږ وروسته چې نرملا له خپل پلار سره بیرته راورسېده د هغې میړه څو شیبې مخکې څو ځلې د دې د نامه له اخیستلو وروسته مړ شوی و. نرملا د سردار له مړې سره ناسته وه او عمر خوړلو ښځو دې ته د یوې هندو میرمنې وروستۍ سیمواري پوره کولو د تیارۍ مشوره ورکوله. د مندهیر ولس چې د مسلمانانو د لښکر له تلو څخه وروسته لږ او ډیر بیرته خپل حواس خپل کړي وو د سردار له محل څخه بهر راټولېدل. د سردار مرګ د دوی په نظر د قوم د یوه ستر اتل مرګ و. جی کرشن نرملا د ښار د ښځو په ګڼه ګوڼه کې پرېښوده او میلمستون ته لاړ. هلته د سردار خپلوان د ښار امیران او برهمنان راټول وو. دوی د سردار پر مرګ ویر کاوه. په دې کې د ښار مذهبي مشر چې د مندهیر له پتې سره چیرته ورک شوی و د درمسال له څو پالونکو سره هلته ورسېد. هغه د جی کرشن او سردار له خپلوانو سره د رسمي خواخوږۍ نه وروسته وویل، موږ پر دې خبره خفه یو چې سردار رګونات له خپل مرګ څخه وړاندې د خپل دین او وطن د دښمنانو انجام ونه لیدلی شو. دیوتاگانو مسلمانان د تباهۍ په لاره برابر کړي دي، خو د دې مطلب دا نه دی چې موږ دې اوس آرام کینو. کوم کسان چې د جګړې وړ دي د هغوی دا فرض دی چې سومنات ته روان شي. اوس دښمن بیا دلته نه راځي. له هغوی څخه د بدل اخیستلو یوازینۍ لار دا ده چې موږ ورپسې ورشو. راجه بهیمدیو زموږ دیوتاگان ناراضه کړي دي. اوس زموږ په ټولنه کې د هغه لپاره هېڅ ځای نشته. که هغه بې همتي نه وای کړي نو موږ به له دې تباهۍ سره نه و مخ شوي. یو برهمن ور وړاندې شو د مذهبي پیشوا په وخت کې څه وویل او هغه جی کرشن ته مخ واړاوه او وویل، سردار جی کرشن، زموږ رایه دا ده چې د سردار رګونات په وروستیو مراسمو کې باید نور ځنډ ونه شي.
زه چې له دې ځایه وزګار شم غواړم سمدستي سومنات ته لاړ شم. تاسو دننه ورشئ او نرملا دیوی تیاره کړئ. جی کرشن ته پر دې پوهېدل ګران نه و چې نرملا د څه لپاره باید تیاره شي. هغه په ډېره بې وسۍ یوې او بلې خواته وکتل او بیا یې له لږ سوچ وروسته ځواب ورکړ. زما په نظر باید موږ د سردار صاحب د ټولو خپلوانو تر رارسېدو پورې انتظار وکړو. زما باور دی چې تر سبا پورې به راجا بهیم دیو هم راورسېږي. پیشوا ځواب ورکړ. بهیم دیو له انهلواړه څخه له تښتېدو وروسته زموږ راجا نه دی. اوس هغه د سردار رگونات په مراسمو کې هم د خپلوان په توګه برخه نه شي اخیستلی. جی کرشن وویل، موږ لږ تر لږه باید د سردار د نورو خپلوانو تر راتلو پورې انتظار وکړو. کوم کسان چې له بهیم دیو سره کندکوټ ته تښتېدلي دي اوس هغوی د سردار مړي ته د لاس ور وړلو حق نه لري. د سردار صاحب خپلوان هغه دي چې تر وروستۍ سلګۍ ورسره وو. تاسو بهر ووځئ، وګورئ، د ښار ټول ماشومان او لویان د ماڼۍ د دروازې په مخ کې راټول شوي دي. په دوی کې په سلګونو داسې دي چې دا هیله لري چې پر دښمن پسې له ورتلو د مخه باید د سردار صاحب په وروستیو مراسمو کې برخه واخلي. جی کرشن په دردناک غږ وویل، مگر د سردار صاحب دا هیله نه و چې نرملا باید د دل مړي سره ستې شي. هغه دغه رواج ډیر د کرکې وړ باله او همدغه سبب و چې کله هغه د خپل سر خطر احساس کړ نرملا یې بهر ته واستوله. د ټولو سترګې د جی کرشن پر څیره خښې شوې. د سردار یوه خپلوان وویل، دا دروغ دی. سردار صاحب له خپل مرګه وړاندې غوښتل چې میرمن یې په کور کې بیا ویه ویني. پیشوا وویل، زه حیران یم چې د قنوج یو نوابزاده سردار د خپلې لور ستی کیدل نه خوښوي، هغه هم د سردار رگونات غوندې خاوند سره. د سردار یو ماما د سردار یو د ماما زوی ارجندیو په احساساتو راغی او ویه ویل، باداره د قنوج د نوابزادګانو وینه سپینه شوې ده، خو موږ ته په دې خبره کې د سردار جی کرشن د مشورې اړتیا نشته. د ښار څو نورو لویانو په دې بحث کې برخه واخیسته او جی کرشن داسې احساس کړه چې د اعتراض او زارۍ بې ګټې دي. اوس د نرملا د ژغورنې یوازې یوه لاره ده چې دی یې له ځانه سره په کوم لوري وتښتوي. تر لږ ځنډ له سوچ وروسته یې ناڅاپه لهجه بدله کړه او ویا ویل، تاسو ولې احساساتي کیږئ؟ ما خدا نه دی ویلي چې زه د دې رسم مخالف یم. ما یوازې د سردار صاحب رایه تاسو ته اوروله. د سردار رگونات میرمنې ته له ستي کېدو پرته بله لاره نشته او زما د لور په رګونو کې هم د یوه نوابزاده وینه چلیږي. که زه هغه اثاره هم کړم دا به د سردار صاحب د مړي ورتون ته پخپله ځان ور وغورځوي. حاضرو کسانو ډاډمنه سا واخیسته او مذهبي پیشوا وویل، زما له تانه همدا هیله وه. زما په نظر خو نور باید ځنډ ونه شي او له لمر لوېدو مخکې باید وزګار شو. د سردار رگونات یوه خپلوان وویل، زموږ له خوا خو به ځنډ ونه شي باداره. پیشوا جی کرشن ته مخ ور واړاوه او ویه ویل، سردار صاحب چې کومه خزانه تاته سپارلې وه هغه چیرته ده؟ جی کرشن ځواب ورکړ، باداره، ما هغه خزانه دلته د راوړو پر ځای د سرتیرو له یوې ډلې سره کنډکوټ ته واستوله، خو د نرملا ټول زیور ورسره دي. له ما سره هم څه سره او سپین شته او زه غواړم دا ټول په همدې موقع صدقه کړم. د نرملا هیله ده چې د سردار صاحب ټول جایداد درمسال ته وقف کړي. د برهمنانو سیرې وغوړېدې خو د سردار خپلوانو د وینو غوړپونه تر ستوني تېر کړل. مذهبي پیشوا وویل، سردار جی کرشن ډېره ښه، اوس ورځه تیاری کوه. جی کرشن پاڅېد
او لار. لگ زند و روست ده نرملای وی خدمتگار ده هغی پا وحی که غلی با بیل. ستا پلار جان پا بلا کوتا کستا انتظار کوی. نرملا جگ شو او لخدمتگار سر بلی کوتی تروان شو. جگ رشن ده مانی پا بل گود کی ده وی کوتی پا دروازه که ولارو. نرملا نجده ورغل یوشه با ودره ده او بیا بی اختیار پسل گیو شو. د خپل پلار په غاړه کې لاسوره میل کړل. جکرشن خدمتګار ته وویل ورشه او له خپلو زړو جامو څخه یوه جوړه راوړه، خو پام کوه چې څوک ورباندې خبر نشي. خدمتګار ولاړ. جکرشن نرملا تر مټ ونیوه او کوټې ته یې ورسره بوتله. نرملا، کاشکې تا زما په مشوره عمل کړی وای او دلته نه وای راغلی. نرملا وویل نو ماته څه معلومه وه چې هغه به مړ شي او زه به یو ځای ورسره سوځول کېږم. پلار جانه، زه له مرګه ویره نه لرم، خو د سردار پر اورتون ځان ورغورځول او سا ورکول مې له زغم نه وتلي دي. نرملا، اوستا د ژوند ژغورلو یوازې یوه لاره ده، زما خبره په غور سره واوره. ستا خدمتګار له موږ سره د ملګرتیا ژمنه کړې ده، اوس به هغه تاته د خپلو جامو یوه جوړه راوړي. د جامو له بدلولو وروسته ته د ماڼۍ د شاله دروازې څخه خپل کور ته ځان ورسوه. ما ګو بندرام د آسته زین کولو لپاره استولی دی، هغه به ستا انتظار کوي. ته سمدستي د دروازې په لور وتښته. د مسلمانانو پوځ هماغه لورې ته تللی دی. که له دې ځایه څوک په تا پسې درځي، نو په هغه لوري به د درتلو جرأت ونه کړي. زما باور دی چې مسلمانان ستا کیسه واوري، خامخا به پناه درکړي. زه به د دې لپاره چې ته د تیښتې فرصت ترلاسه کړې تر لږ ځنډه همدلته وم، بیا ښایي په لومړي منزل کې درسره یو ځای شم. نرملا وویل نه نه پلار جانه، داسې نه شي کېدی، زه تا دلته نشم پرېښودی. جی کرشن د هغې خبره ور غوڅه کړه او ویې ویل ما ته دلته هیڅ خطر نشته، تر څو چې زه په ماڼۍ کې وم ستا په باب بله چا سره څه اندېښنه نه وي. د ماڼۍ د شا دروازه ما هم دا اوس ولیده، خلاصه ده. په دې بیروبار کې به څوک تاته پام ونه کړي. په سلګونو ښځې په ماڼۍ کې ګرځي را ګرځي، ته یوازې باید دومره پام وکړي چې څوک دې په غور څېره ونه ویني. مګر پلار جانه، جی کرشن ناتوانه شو او ویې ویل د بګوان لپاره بحث مه کوه، ته پوهیږي چې له تا پرته زما په ژوند کې هیڅ ارزښت نشته. زه به له تا مخکې ورته ځان وغورځوم، خو زما د خبرې په منلو به ته هم ځان او هم زما ژوند وژغورې. امید شته، خو د اورتون له لمبو څخه څوک روغ راوتلي دي. نرملا، زما زړه ګواهي راکوي چې ته به ژوندی پاتې شې. بګوان چې د رامناتو غوندې خلکو فریاد اورېدلی او مسلمانان یې د سومنات پر لاره ور برابر کړي دي، ستا مرسته به خامخا کوي. له همت څخه کار واخله لورې. خدمتګاره پتخر کې د جامو له یوې غوټې سره کوټې ته ورننوته. نرملا د هغې له لاسه جامې واخیستلې او ویې ویل پلار جانه، آیا ستا باور دی چې تاته خطر نشته؟ جی کرشن په بیړه ځواب ورکړ، ما ته هیڅ خطر نشته، د بګوان لپاره بیړه کوه. نرملا د شا کوټې ته لاړه او جی کرشن خدمتګار ته وویل دا چې نن له ما سره کومه ښېګڼه کړې ده، د دې انعام ښایي زه د ژوند تر پایه درنه کړای شم. اوس باید نرملا د ماڼۍ د شاله دروازې څخه بهر ته وباسي. د خدمتګار سترګې له اوښکو راډن شوې. ویې ویل صاحب، دا څه وایاست؟ د نرملا لپاره زه خپل ځان قربانولی شم. جی کرشن وویل نرملا دې چې له دروازې څخه بهر وایستله، ماته خامخا خبر راکړه. له هغې وروسته ته هغې کوټې ته ورشه چې د سردار مړی پکې پروت دی. هلته چې کومې ښځې دي د نرملا په باب به اندېښنې کوي، ته هغوی په خبرو بوختې وساته. نرملا د جامو له بدلولو وروسته د شاله کوټې څخه راښکاره شوه.
او جکریشن بی لدی چې هغې ته د کومې خبرې موقع ورکړې د برنډې په لور ټیله کړه. خدمتګاره هم له هغې سره روانه شوه او جکریشن کوټه ته ننه ځنځیر کړه. شپې داستان خپرونې درنو مینوالو، زموږ د نن شپې داستان دا برخه هم همدومره وه او په همدې ځای پای ته رسیږي. تر بیا او بلې شپې چې یو وار بیا زه سلیمې ورور د دغه په زړه پورې داستان له پاتې برخې سره ستاسو درانه چوپړ ته راځم. تاسو په لوی او مهربان الله سپارم. سوکاله ژوند ولرئ. شپه داستان.